کولاله نه یم د چا خولې له به برغولی جوړوم کولاله نه یم د چا خولې له به برغولی جوړوم دلته نور مه راځه کامرانه د زړه زور مې نشته. سلامونه احترامات په ودی دلسوز یم. دا مهال مې په څنګ کې کامرانلي صایم صاحب ناست دی. ډېر ښه لیکل کوي او ډېر ښکلی شاعر دی او راځو د هغه طرف ته د هغه نه بس شعرونه اورو. کامرانلي صاحب صاحب په خپل پروګرام کې ډېره هرکلی او ډېره زیاته مینه. ډېره مننه مهرباني. الله م ښه د آباد لره الله م قدر وکړه چې په دومره د لنډ تنګ وخت کې موږ له وخت راکړو او موږ ته م ټایم ویستو او راغلی دلته. الله م ښه د آباد لره الله م قدر وکړه خدای م عزت وکړي. صاحب صاحب شعرونه سره شریک کړي د ګران مینوال لپاره. ښه جي شعرونه یو 3 شعره دي ارشاد جي چې روماني شعرونه دي. زما خو د زخمی زړه نه ورتې چغې راخیږي. زما خو د زخمی زړه نه ورتې چغې راخیږي ته نورې پې د مالګو په ټیک دی چغې راخیږي. زما خو د زخمی زړه نه ورتې چغې راخیږي ته نورې پې د مالګو په ټیک دی چغې راخیږي. په کرخو د شفق کې ترږمي ماښام خوره کړه په کرخو د شفق کې ترږمي ماښام خوره کړه لا هغسې له غره ده سرندې چغې راخیږي. په کرخو د شفق کې ترږمي ماښام خوره کړه لا هغسې له غره د سرندې چغې راخیږي. او ما نه وی چې پلان کې به د پلان کې میراث تغل وي ما نه وی چې پلانې به د پلان کې میراث تغل وي ته چپ شکنه وګوره بیبي چغې راخیږي. ما نه وی چې پلانې به د پلان کې میراث تغل وي ته چپ شکنه وګوره بیبي چغې راخیږي. بل غزل دی چې د خوبونو تعبیرونو پسې ګرځو موږ ورک شوي په فکرونو پسې ګرځو. د خوبونو تعبیرونو پسې ګرځو موږ ورک شوي په فکرونو پسې ګرځو. پیره خوب مې لیده موږ په کربلا کې پښتانه یو په لاشونو پسې ګرځو. پیره خوب مې لیده موږ په کربلا کې پښتانه یو په لاشونو پسې ګرځو. له بارودو مبلا پیټې تړلي لوږې واغستو په غرونو پسې ګرځو. له بارودو مبلا پیټې تړلي لوږې واغستو په غرونو پسې ګرځو. چې خوشحاله او باچا خان پکې ژوندي وي موږ په داسې قسمه زړونو پسې ګرځو. چې خوشحال او باچا خان پکې ژوندي وي موږ په داسې قسمه زړونو پسې ګرځو. مینان یو موږ په میو باندې مړه یو مینان یو موږ په میو باندې مړه یو له مودونه په جامونو پسې ګرځو. مینان یو موږ په میو باندې مړه یو له مودونه په جامونو پسې ګرځو. زو زړه په یار غزل لیکو یارانو بلال جانا زو زړه په یار غزل لیکو یارانو په درنو درنو لفظونو پسې ګرځو. زو زړه په یار غزل لیکو یارانو په درنو درنو لفظونو پسې ګرځو. پښتنو له یو سپېڅلی سوچ پکار دی پښتنو له یو سپېڅلی سوچ پکار دی د خوشحال په تحریرونو پسې ګرځو. پښتنو له یو سپېڅلی سوچ پکار دی د خوشحال په تحریرونو پسې ګرځو. دانا د سوچ مالک راشه راشه دانا د سوچ مالک راشه راشه باچا خان په لالونو پسې ګرځو. دانا د سوچ مالک راشه راشه باچا خان په لالونو پسې ګرځو. اے صایم د چا د خولې په چوپ خشوي مونږ بس په زیارتونو پسې ګرځو. ډېر ښکلی موږ سره کامرانلي صایم صاحب ډېر زړه پورې شعرونه دي تاسو اورېده او ډېر خوږ سړی دی. تر بلې خپرونې پورې په ودلي دلسوز له ورکړي اجازه ته چېرته چې مې ښاد آباد ودلي اوسېږي. د لوی الله په امان.